شابي شابي روحي جي دا غاري هرات الاخيجو نم مزالا موكو دا نم باتي دا بلارم روان دي دا غوري لان دي طولة با دي آغا بلوخ كاري مخاما غاري شروان دي هلتان انا خوشيو دا نميلا ارد روخو دو دا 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 ناس كي روتيم دو بوتلم دي آه هوي كنا دا غوري خا دلانه دا غار سور غار هرا ته موږ خو دلان دي بعدینا او دا پوری دي بس آ ټاپ در تخکاری انا اخر نه چوبړی بد اخر نه ټاپ دي سره دي بس نور نور رسیدو دا غوري آپ کی کتنی والی فلائٹ ہے نہیں میں ہماری پانچ کی ہے اللہ خیر کرے انشاءاللہ مینیا مینوالا تے سبے مینوالا تے بس آخر نه چوبړې تا دوم ټاپ منزل دی بس روړ سیدو انا غزر نه چی را کوزي ګورې لګ زومې کم درته دا چوبړې ودا ټاپ ته بس آخر نه سر دی او ګورې السلام علیکم دا دی وادي توبا او دا محمد تخکاری دا کسان ته وډه کوي دا دې بیر شفا دا کوی چې نبی صلی الله علیه وسلم ته وبمس کړی وي او پکې خپل مبارک لاړې اچولې وي دا بیر شفا کوی دې دا ګوري چې تاسو به زنی زین خیم دا ګوري بیر شفا کوی یو دا دې دا پام ته دین له کوي واغه کوي دي دا کوي دي چې نبی له سلام بکی خپل لاړ مبارکي چولې وي او هغه بشي دی بیا بکی شي وي 70,000 صحابه کرام دې کوي نو بس کلی دي او نبی له سلام دلته کې چې دې قیام توام کړو دلته ایک گوینے بس کلے ویندا کا سان دیتا ہے بڑا نیا کا ناش تنا نو بول پایا تنا وا دی اس کو پکے ہے بس یہ پتہ نہیں تو موٹر آ رہی ہے